6 glass 10 rupees ki زندہ باد کور دباد لالا یار زندہ ہو سے پرنسپ لالا
السلام علیکم روجانا وعلیکم السلام روجانا څنګه دی یو قاب دی خوړه موږ ته کتل وزیدا بل قاب مرا واخیس لا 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 ډیر پندور او پاچدار ده کنه سګو ها یعنی سره په خیر سوب دی کنه څنګه خوان دې څنګه څومره وخت کې دلته راځي سوب خوري لا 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 موږ په کاروبار مې کار کوو بس سلام چې ډیر خلاص من سره او موږ مرنار ما خامر ما زیګر خلون یو قاب نو قاب دې لپاره پندور دو ګرمې ډوډۍ نو بس انده غدا شپې هم دا غدا مننه ژوند دې سي خوشاله اوس مننه دې شپ ته برو خیر از برادر شکر برادر پس سیدان رو بگیر بله شما اینا